الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما لكم لا ترجون لله وقارا؟ أخرج مسلم والأربعة عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاثة لا ينظر الله إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات. قلت: خابوا وخسروا من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. وفي رواية: المسبل إزاره والمنان عتاءه. والطبراني في الكبير: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة: أشيمة زان، وعائل مستكبر، ورجل جعل الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيد الخلق محمد وآله وسلم. فدروغ باندي خپل سودا خرسول او قسمونه په دروغ خوړل په تجارت کې، په لین دین کې په دروغ باندې قسم خوړل او د دې ګناه واضح دی چې څوک په دروغ باندې قسم خوري به یو معاملې کې یا د قسم خیال نه ساتي. نو شریعت وایي چې دا د دین سپکاوی کوي، که د الله په نوم یې قسم خوړلی د الله توهین کوي. قرآن حکیم باندې قسم خوړلی او بیا خیال نه ساتي، نو دا د قرآن حکیم سپکاوی کوي. او قرآن کریم کې راغلی دی سورۃ توبه کې چې څوک په دروغ باندې قسم خوري یهلکون انفسهم، دا خپل ځانونه تباه کوي. په دې وجه په تجارت کې، په لین دین کې په رښتیا باندې قسم خوړل هم نقصان دی. احادیثو کې راغلی دي چې په پیسو کې، په لین دین کې څوک قسم خوري، نو د ده د پیسو او د ده د تجارت نه برکت اوچتېږي. دا په هغه وخت کې چې دی په رښتیا وي، په حق وي او قسم خوري. او په دروغه چې قسم خوري، دا خو ډېره لویه ګناه ده. دې علاج نشته، دی کفاره نشته، دی بس صرف او صرف اخروی سزا او دنیوی سزا ده. سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی: دری کسان دی چې الله رب العالمین به ورته د رحمت نظر و نکی، نوی د گناہ نه پاک کی، او دی د پاره به درناک عذاب وی. درې قسمه کسان دي چې الله پاک به ورته د رحم نظر هم نه کوي، د ګناه نه به هم پاک نه کی، او دوی ته به دردناک عذاب وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبر درې ځلو فرمایله. سیدنا ابو ذر رضی الله تعالی عنه ورته عرض وکړ: د الله پیغمبره، دا کم کسان دي؟ دا خو ډیر تاوان کې پریوتل،
دا خو هلاک شو چې الله وته د رحمت نظر نه کوي، الله پاکی د ګناه نه پاک نه کی او درناک عذاب ور کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل یو هغه سړی دی چې خپلې گیټۍ په جامو کې پټې ساتي، لنګ یا پرتوک د گیټو نه ښکته ساتي. یو دا سړی دی چې د هغه گیټۍ پټې وي. دویم هغه سړی چې چغلی کوي، خلکو ته وړل وړل کوي، دې دپاره چې دوی مینځ کې جنگ جوړ شي، خفګان پیدا شي، ناچاقی راشي. یا د منان نه مراد زباته نه کوونکی چا سر نیکیو کې بې ورته یادی، ما د سره دا کړي، دا مې کړي، دا مې کړي. او دریم هغه سړی چې خپله سودا په دروغجن قسم باندې خرڅوي، په دروغ باندې قسم خوري او خپل تجارت خپل سودا پہ کوي. دا درې قسمه کسان دي چې الله بوته د قیامت پر نظر رحمت نکی، نه به د ګناه نه پاک کی او درناک عذاب بور کی. بل روایت کې دا راغلی دي درې قسمه کسان دي چې الله بوته د رحمت نظر نکی په قیامت کې، یو بوډا زناکار، او دویم غریب قبرجن، او دریم په دروغ باندې قسم خوړونکی چې اغستل کوي هم په دروغ قسم خوري، پکې خرڅول هم په دروغ قسم باندې کوي. الله جل جلاله دی مونږ تاسو اصلاح کی، او خدای پاک دی د دې فتنې نه مونږ تاسو اوساتي. بل روایت کې داسې راغلي درې قسمه کسان دي چې د قیامت پر ورځ به الله د رحمت نظر نه کوي. یو بوډا زناکار دی، او دویم چې قسم سودا جوړه کړي، یعنی بس قسمونه خوري او په دې پیسې ګټي. یحلف فی کل حق و باطل، په حق و باطل روا ناروا باندې قسمونه خوري. وفقیر مختال، او غریب چې کبر جنوی، کبر خو چا سره هم خنخکاری، خو غریب سری سره ډیر زیات بے سمونه شی دی. کبر څه ته وایي؟ یو د خلکو اصطلاح ده، یو د شریعت اصطلاح. کبر دی ته وایي چې پړه کې ته ځان د خلکو نه اوچت ګڼې او نور خلک سپک ګڼې. او دویم دا چې حق خبره د خو معلومه وي نه مانی، دا تکبر دی. حق ته ته معلوم دی ومنی نه، او دویم نورو خلکو ته سپک ګوري، دا تکبر دی. عجیزی دی ته وایي چې ځان د ټولو خلکو نه په ذهن او په زړه کې ته کم ګڼې، هر سړی د ځان نه اوچت ګڼې، او حق خبره د هر چا د خولې نه چی منې، دا عجیزی ده. یو وی چاپلوسی، هغه د منافقینو صفت ته چې خلکو ته مخامخ نرم نرم کیږي او دن نه د زړه د شر مخ وي. الله دې مونږ د داسې حالاتو نه وساتي. د دې سړي بیا خپل انجام ډیر خراب وي. دا د خوارجو طریقه ده، د منافقینو طریقه وه. زړه کې هر مسلمان ته نرم اوسېږه، په زړه کې هر مسلمان خیر خواه اوسېږه. الله د پاره دا معامله کوه، الله خو دې ویني. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي درې کسان دي، درې قسمه کسان دي، لا یکلمهم الله یوم القیامة ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. یو دا درې کسان دي چې الله پاک به سره خبرې ونه کړي د قیامت پر ورځ، نه مې د ګناه نه پاک کی، ګناه به ورته ونه بخي، او دوی دپاره به درناک عذاب وي. په دغې کسانو کې یو هغه سړی دی چې په دشت او بیابان کې ورسره اوبه شته دی، زیاتی دي دنه، او یو مسافر د ده نه اوبه غواړي، دی ورنه کي. یو هغه سړی دی
چې د سره زیاتی او بشتره په دشت او بیابان کې یو لاروی یو مسافر د دنه اوغستی او دو ور نکړلی. الله پاک بوته د قیامت پر او فرمای نن بزخ پل فضل تانه بندوما، نن بزخ پل فضل تا باندې منکوما، لکه څنګه چې تانه یو زیاتی شه په دنیا کې او تا په مسلمان بند کړو. او دویم هغه سړی چې سودا خرڅ کی په دروغ قسم باندې او ورته وایي ما دې د خدای په ذات قسم چې دا ما په دې اغشتی دی، زما یې د الله په ذات قسم چې دا د دې سر دی او هغه سر نه وي، نو قسم مخری به دروغ باندې او هغه په یقینو کې وایلی، حالانکه دا قسم دی په دروغ خوري خو هغه بل مسلمان له په دوکه ورکی. او دریم هغه سړی چې د یو مسلمان امیر سره بیعت وکړي د دنیا د پاره، که هغه د دنیا څخه فایده دله ورکوي نو وفادار ورسره پاتې شي، او که د دنیا څخه فایده د امیر المؤمنین کې د ده نه وي نو هغه سره چې کوم بیعت د کړی پای کې ورسره خیانت وکړي. بل روایت کې داسې راغلی دي هغه سړی چې قسم وخوري په یو مال باندې د تجارت او وایي چې تا نه مخکې مال یو سړی راغی هغه په دې را اغشتو رانه دا شي ډېرې راکوړي، حالانکه هغه دروغ ورته وایي شی د سلو روپو دی او دی دې ګاګ ته ووایي چې ستا نه مخکې مال یو سړی یو نیم سل راکولی او څوک دی راغلی او قسم پې وخوري. نو دغه انسان سره به الله د رحمت خبرې قیامت کې نه کوي، نه به یې د ګنا نه پاک کړي او دې دپاره به درناک عذاب وي. او دویم په پردي مال باندې د بل مال قبضه کولو دپاره قسم وخوري، په دروغه باندې قسم وخوري، بعد العصر وروسته د مازدیګر د لمونځ نه، د مازدیګر دا لمونځ ډېر مبارک وخت دی، دا د زجر دپاره ویلی کېږي، په دروغ باندې قسم هر وخت یې منع دی خو دا ډېر سخت وخت دی. او دریم هغه سړی چې زیاتی اوبه منې کی او یو مسلمان نه بندې کی، نو الله پاک به ورته وفرمایي نن به زه خپل فضل په تا بندومه لکه څنګه چې تا زیاتی شې په یو مسلمان باندې بند کړو. الله جل جلاله دې زموږ ستاسو اصلاح وکړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی یا معاشر التجار ایاکم والکذب، اے د تاجرانو ډلی ځانو ساتی د دروغونه. په تجارت کې په سوداګرۍ کې دروغ موای. یو حدیث پاک کې راغلی دی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو بانډی چی چلے یو بانډی چی سړے په یو چیلی والا باندې تیر شو، هغه سره چیلی وا نو سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ دی بانډی چی ته وفرمیل په درې درهم باندې دا چیلی خرڅې. هغه وتی نه د الله په ذات مې د قسمی چې په درې خو نه خرڅوم. بیا هم دا چیلی په درې باندې خرڅه کړله. د ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړله شیر ده قسم خوړل چې په درې نه خرڅوم او بیا په درې خرڅه کړه. نبی علیہ السلام فرمیل باع آخرته بدنیاه، دې سړی خپل آخرت خرڅ کو په دنیا باندې.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پا دروغ باندی قسم وی که پرشتیا باندی قسم وی دا دا مال او دا تجارت برکات ختمی او چه سوک پا صدق سر تجارت کئی پا صدق سر لین دین کئی التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء اغا تاجر چی رشتی ریوی امانتگر وی دا قیامت پور با دا پیغمبران و اولیاء و شہیدان و پا صف کفاسی بل لوید کی راغلی رشتی نے تاجر و سوداگر با دا عرش دا سوری دلان دیوی پا دے وجہ بدے کی خاص احتیاط پکار دے اللہ رب العالمین دی نمگ استاسو پا دے بانے عمل نصیب کی نبی علیہ السلام یوزل رویت ویکت الخلق لین دین کو غسل خرسولے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمیل اے تاجرانو دا اللہ خبر تا او دا اللہ دا پیغمبر خبر تا متوجی شی سوداگر صحابہ کرام طول متوجی شو وگونے کی خودل سرونے اچھت کل سترگی وغڑولی او مخاطب شو مخامخ شو نبی علیہ السلام تا پاجزائی باندی پیغمبر علیہ السلام فرمیل دا سوداگر چی دی دا تجارت کون کی چی دی دا بد قیامت پورز فاجران را پاسی منافقین برا پاسی مگر آ کسان چی دا حرام و نزان ساتی پا دروغ قسم نخوری او دروغ پا تجارت کے نوائی اللہ جل جلالہ دی زمان استاسو صحیح لیندین نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین